السلام علیکم دوستانو، کوم دو افغانو جنکو سره چې دکاندار غلط کار کړو او د هغوی غلطه ویډیو په سوشل میډیا باندې اپلوډ شوی او بیا د هغه ویډیو اپلوډ کېدو نه بعد هغه دوان افغانۍ جنکۍ او هغه دکاندار قتل کړل شو. دوستانو، د هغه دو افغانو جنکو مور بی بی په سترګو باندې جاړي د خپل لوریانو مبارک کې شوی چې زما لوریانې دې کال ته ولې مجبور شوې او بیا زما لوریانې چا قتل کړې. ټول معلومات سره په دې ویډیو کې شریکوم. دغه رنګې نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کې چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان مخه وقعه لمنګه خالی وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته پسانه سره ملاويږي. دوستانو، د سوشل میډیا په پلیټ فارم باندې یو غلط ویډیو اپلوډ شوی چې په هغه کې دوه افغانو جنکو سره یو دکاندار غلط کار کوي. هغه ویډیو په موبایل باندې شوی دا هغه ویډیو کې دونه بعد چې کله هغه ویډیو په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته وایرل شو، د هغه بیا پته لګیدل چې هغه دوه افغاني جنکۍ قتل کړې شوې او د هغه دکاندار هم قتل کړې شو. دوستانو، د هغه دوه افغانو جنکو مور بی بی په سلو سترګو باندې جاري، په چغو چغو باندې جاري، وایي زما په کور کې دغه پیغلې وې، دغه دوه پیغلو ته عمره پورې زما په کور باندې عزت غیرت نه دی راوستې. خو چې کله دا ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوه، ما خپلې ویډیو د خپلې لور ویډیو وکتل چې زما لور غلط کارونه کوي، دغه دوکاندار سره په کمیز وباسي پلتوګ وباسي، دغه دوکاندار سره غلط کار کوي، جناست تخکاره کې. دوستانو، چې کله مول بی بی په سلو سترګو باندې په جرا شوې وایي چې ما دغه ویډیو ته ډېر زیات جرړې دي، دغه ویډیو زما په زړه کې زخمونه پیدا کړي دي او بیا زما خاوند پاسېدو، زما خاوند دغه بلداشت نه کړې او خپلې لور یعنې قتل کړې. دوستانو، وایي چې دغه سوشل میډیا باندې چې دغه ویډیو چا اپلوډ کړله او چا چې بلا ویډیو وایل کړې ده، الله دې هغه ټول تباه کړي، الله دې هغه ټول برباد کړي، په سوه جو باندې دې برباد کړي. د مور بی بی د زنه خیرې ولې وټې، مور بی بی وایي ما ته خپلې لوریانې ډېرې زیاتې ګرانې وي، خو چې کله زما لوریانو ویډیو وایل شوه، صحیح ده زما لوریانو نه غلطي وشوله، غلطي وشوله، زما لوریانو ته معافي شي وخو معافي نه شوه، دا لکه هغه دنیا ته لاړې. دغه رنګې نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کې چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان مخه وقعه. زموږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته پسانه سمې دا ویږي. والسلام.